خصوصا دا نن سبا چې دا فیسبوک یې استعمالوي او دا انټرنیټ ته ناست بې تحقیقه خبرونه به نه نشر کوئ او نه به بې تحقیقه خبرې خلکو ته بیانوئ. هر سړی ناست او د شیر بټن ووایه شیر بټن ووایه خبر راغی نوی خبر راغی نوی نظام دا دی ملک کې دا وشو هلته دومره مړه شو دلته دا وشو پلاني بادشاه دا و هغه دا دروغ په دروغ وکړي. د الله نه یره پکار دی. هغه خبر به نه نشر کوئ چې تاسو ته مصدر نه معلوم تاسو ته پته نه چې دا یقیني نه که دروغ. دا فیسبوک دا نیټ خو د هر چا په لاس کې دی او د هر چا اختیار دی چې څه پکې ولیکل او څه یې ولیکل. ژوندی سړی پکې مړ شي مړ له خلکو ته دعاګانې لیکي بله چې ګوره سړی راښکاره شي وایي زه خو ژوندی یم مړ پکې را ژوندی شي مړ پکې څه شي را ژوندی شي. پرونه دغه مړو د بریلیانو هغه مشر رضوي مړو نو یو خبر نشر شوی مړ دی ګنټه بعد خبر نشر شوی بیا پکې ساه راغلی دی ها باقاعده چلېدو وی جی بس مبارک شي او بابا رضوي کې بیا ساه راغی لکه ما دا څه جاخه دی چې یو طرف ته سړی مړ شو بیا را ژوندی شو دا ګوره دوی څه ګیم کوي که بیا څه قصه دې جوړول غواړي چې دا وګوره دا زمونږ بزرګان دي مړه کېږي او بیا را ژوندي کېږي نو بیا وروسته خبر نشر شو چې وایي د دویم پیر د ساه راتلو دا قصې څه وي دا ټولې دروغ دي. نو خلک وایي چې رښتیا راځي نو دروغ کلي ورانه کړي دا اوس ګوره